السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترمو مسلمانانو ورونو، پرون شپه په کابل کې یو چاودنه وشوه. د دې چاودنې په اړه به زه یو څو خبرې وکړم، خو هغه داسې خبرې چې کومې د یو عالم د مسؤلیت په حیث باندې، د یو مسلمان د مسؤلیت په حیث به خبرې وکړم. په دې به نه غږېږو چې چا چاودنه وکړه، څه یې وکړو، انتقام یې واخیستی شو، نه یې واخیستی شو. خو لیکن زه خپله په میډیا کې چې ګورم د خلکو هغه عقیدوي لحاظ، هغه د اسلام له نظره د دې فکر هغه ډېر مطالعه کوم. نو په میډیا کې په دې اړه باندې یو څه لیکنې ما ولیدې، یو څه خبرې ما ولیدې. هغې کې انسان ډېر فکر انسان ډېر حیران شي. ځینې خو دومره بې غیرته وخته چې هغوی لا پسې دا ویلي وو، وایي ژوندی دې وي پاکستان یا زنده باد پاکستان. هغې دا خبرې کولې، خو لیکن دا هغه خلک وو چې لا پخوا یې من افغان نیستیم خبرې کولې چې زه افغان نه یم. هغه خو خیر اسم هغې اول نه ځان د افغانیت نه ایستلی و، خو لیکن هغه خبرې چې هغه د اسلام له نظره ډېرې خطرناکې وي، هغه خبرې باندې به یو خبره وکړو. په دې برید سره متصل یو خبره په میډیا کې خبرې نشر کړې. اکثریت خبره په دې کې ده چې دا مونږ تعلیم ته خلک نه پرېږدو. که په افغانستان کې تعلیم ته اجازه ورکړې شوې وای نو اوس به دا خبرې نه کېدې، اوس به داسې کار نه کېدو. په افغانستان کې نعوذ بالله وایي که مدارس نه وای نو دا کار به بیا نه کېدو. او حتی ځینې خو بیا ویل وایي په افغانستان کې که چیرې کې پیرانو ته، اولیو ته چې څومره عزت ورکولی کېږي، دومره یو د مکتب شاګرد ته ورکړی شوی وایي، دا کار به بیا نه کېدو. نو موږ او تاسو د ځان سره یو فکر وکړو، قسم په الله دا د مدارسو خلاف، دا د علماو او د اولیاو خلاف کومه مفکوره چې روانه ده نن په خلکو کې، دا یوازینۍ د کمونیستانو مفکوره ده. دا د هغو کفارو کار دی چې هغوی غواړي خلک د علماو نه د اولیاو نه لرې وساتي. دوی عملا او فکرا دغه کار کوي. عملا چې په افغانستان د کمونیست د شوروي هغه یرغل وشو، اولا دوی په افغانستان کې د اولیاو په خانقې باندې برید وکړو، د حضرت صاحب کورنۍ ټوله د افغانستان نه یوړله، ټول یې ژوندي ورک کړو. د دوی هغه معنوي بچیان، د دوی هغه فکري بچیان چې کوم وو، هغه نجیب او دغه رقم ته د هغې نه مخکې امان خان، هغوی په افغانستان کې په اولیاو باندې بندیز ولګوو. دا د کمونیستانو د کفارو یو مفکوره خلکو ته ورکړې شوې چې هغه علما اولیاو نه خلک لرې وساتي. نو موږ او تاسو که فکر وکړو، دغلته د یو پوسټ ما سکرین شاټ کړی و، وایي دغه پوسټ تاسو خپله لیدلی شوی چې که دومره عزت لکه اولیاو ته چې ورکولی کېږي، دا که د ساینس او د ټکنالوژي یو شاګرد ته ورکولی کېدی، نو نن به په افغانستان برید نه کېده. ښه، موږ او تاسو یو فکر وکړو د ځان سره، په افغانستان کې د تعلیم نه څوک بند شوي دي؟ اما که وایې چې زنانه باندې شوي دي، نو زنانو باندې به موږ او تاسو نن اسلام یا افغان به په زنانه ګټو؟ آیا د افغان دا حیثیت دی د پښتون سره دا خبره ښایي چې دی په زنانه باندې خپل وطن ګټي، که موږ په نرانو باندې ګټو؟ او دغه رقم ته اولیا او دا خلیفګان په افغانستان کې چې تر ټولو زیات شمېر یې وکړو، تر 1000 کسانو زیات په افغانستان کې نشته. ښه، اوس د دومره افغانستان د دفاع کړلې غم دغه 1000 کسانو ته ورغی. ولې داسې یو فکر نه کوو؟ ولې داسې یو خبره نه کوو چې که دا په افغانستان کې دغه ماشومان چې هغه په بازارونو کې سوال کوي، هغه د خلکو څپلۍ پاکوي، هغه وړه مزدوري کوي، که دا تعلیم ته ورکړی شوی وای، دوی ته د تعلیم زمینه برابره شوی وای، د دوی همکاري، د دوی د کور هغه اقتصاد خیال ساتلی شوی وای، نو نن به افغانستان باندې دا حالت نه راته. ولې هغه څوک د تعلیم لپاره نه را دعوت کوو؟ ولې داسې فکر نه کوو چې دغه خلک ولې تعلیم ته نه جلب کېږي؟ خو لیکن موږ ته یو مفکوره راکړې شوې چې بس ډز شوی دی، بیا را ولاړو خلیفه صاحب داسې دی، فلانکی خلیفه صاحب داسې دی. دا به موږ اوس په خلیفګانو باندې دا ګټو. د هر چا خپل کار، خپل مسلک معلوم دی. اولیا خلیفګان خپل کار ته دومره په نره ولاړ دي چې داسې څوک یې روزلی دي لکه خلیفه صاحب سراج الدین حقاني. هغه د یو خلیفه د دین محمد خلیفه صاحب یو شاګرد او مرید دی. دغسې نور مشران د امارت هغه څوک چې هغه نړۍ ولړزوله، هغه د خلیفګانو مریدان وو. دوی د خپل د تصوف د لحاظه یو څوک دومره روزلی دی چې د کفر په مقابل کې دومره کلک ودرېږي. نو راځئ موږ او تاسو باقي ماشومان هغه وروزو په تعلیمي برخه کې، په ټکنالوژي او د ساینس په برخه کې. نو راځئ موږ تاسو په هغې باندې کار وکړو. ولې موږ راجګېږو چې بس
خبره شوې نه وي بیا خلیفګانو ته ورسېږو اولیاو ته ورسېږو. نو دا په یو کفري مفکوره ده چې په موږ کې رواج شوې ده. یو څوک هغه دا فکر خپروي تر څو خلک د علماو او اولیاو نه لرې وساتي. یوازینۍ وجه یې دا ده چې په خلکو کې جهاد وکړي. د کفر په مقابل کې ودرېدل هغه د خلکو نه لرې وساتي، او دا د کفر په مقابل کې راټولېدل، د کفر په مقابل کې کلک ودرېدل، دا د همدغه علماو د اولیاو کار و چې مخکې یې هم کړی و، اوس یې هم کوي او هر وخت د دوی دغه کار دی. نو په هره خبره کې باید موږ علما اولیا رښکېل نه کړو، هره خبره موږ باید هغې ته وانه ړوو.